أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Dear friends, Assalamu alaikum. I am fine. I hope you will be fine too. May God bless you. ګرانو کتونکو ګرانو اوریدونکو امید لرم چې ښه به یئ نننی کلاس زموږ د میوزیکل انسټرومنټس په باره کې دی چې څومره میوزیکل انسټرومنټس دي نو د هغې نومونه به په نن کلاس کې ډسکس کوو نو تاسو لاندې ګورئ کانګ یا ټن یاو کانګ دا لاندې کوم انسټرومنټ چې تاسو ته ښکاري نو دې قسم انسټرومنټ په انګلیش کې کانګ یا ټن یاو کانګ ویلی کیږي بیا پسې مخکې ګورئ کاهون یا کاهون ډرم نو دا لاندې کوم میوزیکل انسټرومنټ چې تاسو ته ښکاري دې ته په انګلیش کې کاهون یا کاهون ډرم ویلی کیږي بیا دا مخامخ کوم انسټرومنټ چې تاسو ته ښکاري نو دې قسم انسټرومنټس ته سمبلز ویلی کیږي دا څنګه ویلی کیږي سمبلز مخکې دی بانګو ډرم نو دا هم د ډرم یو قسم دی یو میوزیکل انسټرومنټ دی او دې ته په انګلیش کې بانګو ډرم ویلی کیږي بیا دا مخامخ کومه شپېلۍ چې تاسو ته ښکاري نو دې قسم شپېلۍ ته په انګلیش کې بسون ویلی کیږي دا څنګه ویلی کیږي بسون بیا پسې مخکې ګورئ وایولین دا هم یو قسم میوزیکل انسټرومنټ دی کومې ته چې تاسو رباب وایئ په انګلیش کې دې ته وایولین ویلی کیږي مخکې ګورئ ګیټار نو دا هم یو میوزیکل انسټرومنټ دی مخامخ تاسو ته په دې پکچر ښکاري کومې ته چې سیتار ویلی کیږي په انګلیش کې دې ته ګیټار ویلی کیږي بیا دا مخامخ کوم انسټرومنټ چې تاسو ته ښکاري نو دا هم یو قسم باجه ده او په انګلیش کې دې ته اکارډین ویلی کیږي دا څنګه ویلی کیږي اکارډین مخکې دی هارمونیکا نو دې ته په اردو کې مو باجه ویلی کیږي لاندې تاسو ته په دې پکچر ښکاري په انګلیش کې دې ته هارمونیکا ویلی کیږي بیا پسې مخکې ګورئ بیک پایپس نو دا هم یو قسم باجه ده دې ته بین باجه ویلی کیږي مخامخ تاسو ته په دې پکچر ښکاري په انګلیش کې دې ته بیک پایپس ویلی کیږي مخکې دی بیل کومې ته چې تاسو په پښتو کې ګنټې وایئ مخامخ تاسو ته په دې پکچر ښکاري په انګلیش کې دې ته بیل ویلی کیږي دا څنګه ویلی کیږي بیل بیا پسې مخکې ګورئ ډرم کومې ته چې تاسو په پښتو کې ډول وایئ لاندې تاسو ته په دې پکچر ښکاري او په انګلیش کې دې قسم ډول ته ډرم ویلی کیږي بیا دا مخامخ کوم کیبورډ چې تاسو ته ښکاري کوم چې سنګران یا اکټوران استعمالوئ نو دې قسم کیبورډ ته په انګلیش کې میوزیکل کیبورډ ویلی کیږي بیا پسې مخکې ګورئ پیانو نو دا یو قسم باجه ده مخامخ تاسو ته په دې پکچر ښکاري کومې ته چې انګریزي باجه ویلی کیږي او دې قسم باجې ته په انګلیش کې پیانو ویلی کیږي بیا دا مخامخ کوم ریکارډ چې تاسو ته ښکاري نو دا هم یو میوزیکل انسټرومنټ دی او دې قسم انسټرومنټ ته په انګلیش کې ریکارډ ویلی کیږي بیا پسې مخکې ګورئ میراکس نو دا هم یو قسم میوزیکل انسټرومنټ دی لاندې تاسو ته په دې پکچر ښکاري او دې قسم انسټرومنټ په انګلیش کې میراکس ویلی کیږي بیا دا مخامخ کوم مایکروفون چې تاسو ته ښکاري دا خو به تاسو پیژنئ او په انګلیش کې دې قسم سپیکر ته مایکروفون ویلی کیږي مخکې دی سنیر ډرم نو دا هم د ډول یو قسم دی مخامخ تاسو ته په دې پکچر ښکاري او دې قسم ډول ته په انګلیش کې سنیر ډرم ویلی کیږي بیا پسې مخکې ګورئ دا یو قسم باجه ده لاندې تاسو ته په دې پکچر ښکاري او په انګلیش کې دې قسم باجې ته کلیرینیټ ویلی کیږي دا څنګه ویلی کیږي کلیرینیټ بیا دا مخامخ کوم انسټرومنټ چې تاسو ته ښکاري نو دا هم یو قسم میوزیکل انسټرومنټ دی د باجې یو قسم دی او دې قسم باجې ته په انګلیش کې زایلوفون ویلی کیږي مخکې دی ریکارډر نو دا هم د شپېلۍ یو قسم دی مخامخ تاسو ته په دې پکچر ښکاري او دې قسم شپېلۍ ته په انګلیش کې ریکارډر ویلی کیږي بیا پسې مخکې ګورئ کانگا نو دا هم یو میوزیکل انسټرومنټ دی مخامخ تاسو ته ښکاري او په انګلیش کې دې ته کانگا ویلی کیږي مخکې ګورئ پرنچ هورن پرنچ کوم دی کوم چې د فرانس لپاره استعمالیږي نو دا لاندې کوم میوزیکل انسټرومنټ چې تاسو ته ښکاري دې ته په انګلیش کې پرنچ هورن ویلی کیږي بیا دا مخامخ کوم ډول چې د دې کس په لاس کې ورسره دی نو دې قسم ډول ته په انګلیش کې باس ډرم ویلی کیږي مخامخ تاسو ته ښکاري بیا پسې مخکې ګورئ چیوبا یا ټیوبا دیر تاسو چیوبا هم ویلی شي او ټیوبا ورته هم ویلی کیږي دا هم د باجې یو قسم دی مخامخ تاسو ته په دې پکچر ښکاري
بیا بسی مخ کی گوری حرب ندام د بین باجی او قسم دی مخامخ تاسو باندې بیک چل کاری او دی قسم باجی ته په انګلیش کی حرب ویل کیږي بیا بسی مخ کی گوری ټرمپټ ندام یو قسم باجی ده لاندې تاسو باندې بیک چل کاری یو قسم میوزیکل انسټرومنت دی او په انګلیش کی دیتا ټرمپټ ویل کیږي مخ کی گوری بینجو ندام د سیتار یو قسم دی مطلب یو قسم میوزیکل انسټرومنت دی مخامخ تاسو باندې پیکچر کار په انګلیش کې دیتا بینجو ویل کیږي بیا دا مخامخ کومه باجه چې تاسو ته ښکاري کوم چې د پیتل یا د چاندې نه جوړی نو دغه قسم باجې ته بیا په انګلیش کې سیکسوفون ویل کیږي بیا بسې مخکې ګورئ دام یو میوزیکل انسټرومنت دی مخامخ تاسو باندې پیکچر ښکاري او دې قسم انسټرومنت ته په انګلیش کې ډبل بیس ویل کیږي مخکې ګورئ ترومبون نو دام یو قسم باجه ده لاندې تاسو باندې پیکچر ښکاري او دې قسم باجې ته په انګلیش کې ترومبون ویل کیږي بیا بسې مخکې ګورئ چیلو دا سیلو نه ویل کیږي دا ویل کیږي چیلو مخامخ تاسو ته په دې پیکچر ښکاري او په اردو کې دیتا چوتارا ساز ویل کیږي مخکې ګورئ میوزیکل نوټس دا لاندې کوم میوزیکل انسټرومنټ چې تاسو ته ښکاري دې قسم انسټرومنټ ته په انګلیش کې میوزیکل نوټس ویل کیږي بیا دا مخامخ د دې کس چې دا کومه باجه ورسره ده نو دې قسم باجې ته په انګلیش کې میلوډیکا ویل کیږي دا څنګه ویل کیږي میلوډیکا مخکې دی میرمبا نو دام یو قسم میوزیکل انسټرومنټ دی لاندې تاسو ته په دې پیکچر ښکاري په انګلیش کې دیتا میرمبا ویل کیږي بیا بسې مخکې دی مینډولین دا څنګه ویل کیږي مینډولین نو دام یو قسم میوزیکل انسټرومنټ دی مخامخ تاسو ته ښکاري په انګلیش کې دیتا مینډولین ویل کیږي بیا بسې مخکې ګورئ لایر نو دې ته په اردو کې بیل ویل کیږي نو دام یو قسم میوزیکل انسټرومنټ دی او په انګلیش کې دیتا لایر ویل کیږي بیا دا مخامخ کوم د دې کس چې دا کوم تنبور یا بین ورسره دی نو دې ته په انګلیش کې لوټ ویل کیږي دام یو قسم میوزیکل انسټرومنټ دی او په انګلیش کې دیتا لوټ ویل کیږي مخکې ګورئ هارمونیم نو دا یو قسم باجه ده لاندې تاسو پرې پیکچر ښکاري دا خو به تاسو پیژنئ او په انګلیش کې دیتا هارمونیم ویل کیږي بیا کومه چې عامه شپېلۍ وي کومې ته چې په اردو کې بانسري ویل کیږي او تاسو ته په پښتو کې شپېلۍ وایي نو دغې ته په انګلیش کې پلوټ ویل کیږي شپېلۍ ته په انګلیش کې پلوټ ویل کیږي بیا بسې دی ګاټم نو دام یو قسم میوزیکل انسټرومنټ دی لاندې تاسو باندې پیکچر ښکاري او په انګلیش کې دیتا ګاټم ویل کیږي مخکې دی اکټارا نو دام د میوزیک دپاره استعمالیږي لاندې تاسو باندې پیکچر ښکاري او په انګلیش کې دیتا اکټارا ویل کیږي مخکې بسې ګورئ ډیډ جیریډو دا لاندې کوم میوزیک انسټرومنټ چې تاسو ته ښکاري نو دې قسم انسټرومنټ ته په انګلیش کې ډیډ جیریډو ویل کیږي بیا بسې مخکې ګورئ ډولک یا ډول کومې ته چې تاسو په پښتو کې هم ډول وایئ لاندې تاسو باندې پیکچر ښکاري په انګلیش کې دیتا ډولک یا ډول ویل کیږي بیا دا مخامخ کوم انسټرومنټ چې تاسو ته ښکاري نو دام یو قسم میوزیکل انسټرومنټ دی او په انګلیش کې دیتا یو ډیکای ویل کیږي بیا بسې مخکې ګورئ نادس سورم نو دام د باجې یو قسم دی لاندې تاسو ته پری پیکچر ښکاري او په انګلیش کې دې قسم باجې ته نادس سورم ویل کیږي مخکې دی میری ډنګن نو دام د ډولکی یو قسم دی لاندې تاسو ته پری پیکچر ښکاري او دې قسم ډولکی ته په انګلیش کې میری ډنګن ویل کیږي بیا بسې مخکې ګورئ تان پورا نو دام د سیتار یو قسم دی مخامخ تاسو ته پری پیکچر ښکاري او دې قسم سیتار ته په انګلیش کې تان پورا ویل کیږي بیا بسې مخکې ګورئ تیمبورین کومې ته چې تاسو په پښتو کې تمبل وایئ لاندې تاسو ته پری پیکچر ښکاري او په انګلیش کې دیتا تیمبورین ویل کیږي مخکې دی پنګي نو دام د شپېلۍ یو قسم دی لاندې تاسو ته پری پیکچر ښکاري یو قسم میوزیکل انسټرومنټ دی او په انګلیش کې دیتا پنګي ویل کیږي مخکې ګورئ ټبلا نو دام د تمبل یو قسم دی لاندې تاسو ته پری پیکچر ښکاري او دې قسم تمبل ته په انګلیش کې ټبلا ویل کیږي دا څنګه ویل کیږي ټبلا بیا دا مخامخ کوم میوزیکل انسټرومنټ چې تاسو ته ښکاري د سیتار یو قسم دی او دې ته په انګلیش کې یو کلیل ویل کیږي دا څنګه ویل کیږي یو کلیل مخکې دی سراټ نو دام یو قسم میوزیکل انسټرومنټ دی مخامخ تاسو ته ښکاري او دې قسم انسټرومنټ په انګلیش کې سراټ ویل کیږي
دا مخامخ کوماش پیلې چې تاسو ته ښکاري نو دا هم د میوزیک دپاره استعمالیږي او دوی ته په انګلیش کې شنای ویلی کیږي. دا څنګه ویلی کیږي؟ شنای. مخکې دی سیتار، نو دوی ته تاسو سیتار هم ویلی شئ او دوی ته په انګلیش کې ګیټار هم ویلی کیږي. مخامخ تاسو ته په دې پکچر ښکاري، په انګلیش کې دوی ته هم سیتار ویلی کیږي. مخکې دی کانچ، کومې ته چې تاسو په پښتو کې کنجکه وایئ، لاندې تاسو په دې پکچر ښکاري او په انګلیش کې دوی ته کانچ ویلی کیږي. بیا مخکې ګورئ ویسل، کومې ته چې تاسو شپېلی وایئ په اردو کې دوی ته سیټي ویلی کیږي، په انګلیش کې دوی ته ویسل ویلی کیږي. په دې کې دا ټی سایلنډ دی، په دې کې دا ټی نه ویلی کیږي. مخکې دی سارنګي، نو دا هم یو قسم میوزیکل انسټرومنټ دی، مخامخ تاسو ته ښکاري او په انګلیش کې دې قسم انسټرومنټ ته سارنګي ویلی کیږي. بیا دا مخامخ کوم ډول چې تاسو ته ښکاري، نو دا هم د ډول یو قسم دی او په انګلیش کې دې ته ټام ټم ویلی کیږي. دا څنګه ویلی کیږي؟ ټام ټم. بیا پسې مخکې ګورئ سنټور، نو دا هم یو میوزیک انسټرومنټ دی، لاندې تاسو ته په دې پکچر ښکاري او دې قسم انسټرومنټ ته په انګلیش کې سنټور ویلی کیږي. بیا دا مخامخ کوم د ډولکی دا سیټ چې تاسو ته ښکاري، نو دې قسم سیټ ته په انګلیش کې ډرم سیټ ویلی کیږي، لاندې تاسو ته په دې پکچر ښکاري. بیا پسې مخکې ګورئ پیکلو، نو دې ته په اردو کې چوټي بانسري ویلی کیږي. د شپېلۍ یو قسم دی، مخامخ تاسو ته په دې پکچر ښکاري او په انګلیش کې دې ته پیکلو ویلی کیږي. مخکې ګورئ اکټاپیټ، نو دا هم یو قسم د میوزیک انسټرومنټ دی، لاندې تاسو په دې پکچر ښکاري او په انګلیش کې دې ته اکټاپیډ ویلی کیږي. بیا پسې مخکې ګورئ اوکرینا، نو دا هم د میوزیک یو انسټرومنټ دی، لاندې تاسو ته په دې پکچر ښکاري او په انګلیش کې دې ته اوکرینا ویلی کیږي. بیا پسې مخکې ګورئ اوبو، نو دا هم د شپېلۍ یو قسم دی، لاندې تاسو ته په دې پکچر ښکاري او دې قسم شپېلۍ ته په انګلیش کې اوبو ویلی کیږي. بیا پسې مخکې ګورئ وینا، نو دا هم د میوزیک دپاره استعمالیږي، لاندې تاسو ته په دې پکچر ښکاري او په انګلیش کې دې قسم انسټرومنټ ته وینا ویلی کیږي. دا مخامخ کوم انسټرومنټ چې تاسو ته ښکاري، نو دا هم د سیتار یو قسم دی او په انګلیش کې دې ته اکوسټک ګیټار ویلی کیږي. بیا پسې مخکې ګورئ ټیمپنی، نو دا هم د ډول یو قسم دی، په اردو کې دې ته ډول کی جوړی ویلی کیږي، ٹھیک ده، او په انګلیش کې دې ته ټیمپنی ویلی کیږي. مخکې دی جیز سیټ یا جیز ډرم سیټ، نو دا لاندې د ډولکي دا قسم چې تاسو ته ښکاري، دې ته په انګلیش کې جیز سیټ یا جیز ډرم سیټ ویلی کیږي. دا مخامخ کوم انسټرومنټ چې تاسو ته ښکاري، نو دا هم د ګیټار یو قسم دی، مطلب د سیتار یو قسم دی، او دې ته په انګلیش کې الیکټریک ګیټار ویلی کیږي. مخکې دی جیمبے ڈرم، نو دا هم د ډول یو قسم دی، مخامخ تاسو ته په دې پکچر ښکاري او په انګلیش کې دې ته جیمبے ڈرم ویلی کیږي. مخکې دی بیرم باو، نو دا هم یو قسم میوزیکل انسټرومنټ دی، لاندې تاسو ته په دې پکچر ښکاري او په انګلیش کې دې ته بیرم باو ویلی کیږي. مخکې ګورئ آډیو ټیپ، نو دا یو قسم ټیپ دی د آډیو دپاره، لاندې تاسو ته په دې پکچر ښکاري او په انګلیش کې دې ته آډیو ټیپ ویلی کیږي. بیا پسې مخکې ګورئ هینډرم یا هینډرم، نو دا هم د ډولکي یو قسم دی، مخامخ تاسو ته په دې پکچر ښکاري او په انګلیش کې دې ته هینډرم یا هینډرم ویلی کیږي. مخکې دی بونګو ډرم، نو دا هم د ډولکي یو قسم دی، مخامخ تاسو ته په دې پکچر ښکاري، د ډول یو قسم دی، په انګلیش کې دې ته بونګو ډرم ویلی کیږي. دا مخامخ کوم اورګن چې تاسو ته ښکاري، نو دې قسم اورګن ته په انګلیش کې میوزیک اورګن یا پایپ اورګن ویلی کیږي. بیا پسې مخکې ګورئ پین فلوټ، نو دا هم د شپېلۍ یو قسم دی، لاندې تاسو ته په دې پکچر ښکاري او دې قسم شپېلۍ ته په انګلیش کې پین فلوټ ویلی کیږي. مخکې دی ټرائنګل، نو دا هم د میوزیک دپاره استعمالیږي، لاندې تاسو ته په دې پکچر ښکاري او په انګلیش کې دې قسم انسټرومنټ ته ټرائنګل ویلی کیږي. بیا دا مخامخ کومه ګنټي چې تاسو ته ښکاري، نو دا هم د ګنټۍ یو قسم دی او په انګلیش کې دې ته کاو بیل ویلی کیږي. دا څنګه ویلی کیږي؟ کاو بیل. بیا مخکې ګورئ دا هم د ګنټۍ یو قسم دی، مخامخ تاسو ته په دې پکچر ښکاري او دې قسم ګنټۍ ته په انګلیش کې چایمز ویلی کیږي. دا څنګه ویلی کیږي؟ چایمز. نو دا وو زمونږ د نن ورځې کلاس. امید لرم چې تاسو به زمونږ په کلاس ډېر ښه پوه شوي،
کبیا هم تاسو ته سم سلای نو موږ ته په کمنټ سیکشن کې لیکلی شئ. زما مقصد دا نه دی چې تاسو په دې باندې ډنګ ټکور وکړئ، زما مقصد صرف دا دی چې تاسو د دې نمونه په انګلیش کې زده کړئ. په دې باندې زه ستاسو نه ډیره ډیره بخښنه غواړم او انشاءالله بیا به میلاویږو د بل کلاس سره. اوکے بای، د لوی الله پامان.